السلام علیکم سنگے رونو نن ویڈیو د نن میچ حوالے سره دا پاکستان افغانستان ډیر زبردست میچ پوی او ډیر د افسوس سره چتا یو نیم داسې کسوی فیک آی ڈی وی دا پاکستان سایډ نه یا د افغانستان اکثر پته نه لګی چې بنده د کم زی دی او د اغي اغه یو پوسټ دی نو زمونږ خلک بس سپسی شي نو اغه پسې بیا اون خلی اغه شیر کړي چې پاکستانی دا شیر کړی دی ویل دی نو یا افغانستان کی یو کس دا ویلی دی هغه شیر کوي نو هغه یو کس دغه پورا افغانستان نه پر ریپرزینټ کوي دا سه هغه یو کس چې کم دلته فیک اډه باندې وی هغه پاکستان نه پریزنت کوي پاکستان ریپرزینټ کوي هغه د سینیئر پلیئر دی هغه تزیه نگار دی هغه په ټی وی راځي د صحافیان دی د پلیئر دی د عوام دی دغه شان د افغانستان خپل ګورنمنٹ کسان دی د هغه ایکسپرټس اپینینز دی نو فنز اعلی کول پکاروی یا یو سیز اعلی وائرل کول پکاری چې باقاعدہ دا هغه قوم یو مشر یا یو خاص شخصیت داسې څه خبرو کی نو هغه بیا کریټیسایز کول پکار دی خدا نه چې پتم نه لګی چې دا انسان شته نشته دا بنده کم زی دی په امریکا کې ناستې پاکستان کې ناستې په انډیا کې ناستې دا افغانستان سایډ نه پتہ نه لګی سو په فیک اډه باندې میسج کی دلته پاکستانیان په جنگ شي کنزر بینا شروع کیا دا پاکستان سایډ نه داسې پتہ نه لګی پاکستان په اې ډې داسې څوک سو شیر کی او اغي بدرت شروع کی نو هغه چې کم کسان دی اغي نس شخصیت وی اغي کې دونه دغم نوي همت نوي چې خپل چهره خلکو توخی پیک اکاؤنٹ نوي او داسې کنزل به نه وشي ناغه نه پاکستان ریپرزینټ کین افغانستان په خوشگوار ماحول کې دا میچ انجوئے کې او هار جیت وی او ان شاء الله امید دی یو بهترین گیم به نن مونږ ته ملاويږي ځکه چې موږ سره آلریډي ارشد خان او دې نه علاوه چې کوم دی زازی په پی ایس ایل کولو به د آئنده پی ایس ایل کې امید دی چې دا نور پلیئرز به راځي او دلته به لوبیږي نو اوس خو دا یو کمباین شان سیټ اپ روان دی ډیر زبردست دا کنزل وینانا پرهیز وکې او بس گیم دی د گیم په شان یې واخلې انجوئے کې کم چې افغان دی آئی ته افغان دغه کی سپورٹ کی کم چې پاکستانیان دی پاکستان دی سپورٹ کی او سیلیبریشنز هم کولی شي چې څوک بیٹی خو کم سے کم کنزل وینا یا داسې سسپکې خبرې کم سے کم هغه یو بل پسې ندی پکار بلکې یو ټیم پسې ندی پکار سپورٹس د سپورٹس په شان په اغشتل پکار دی سر د جنگ او نفرت په نظر نه مننه